د امریکای کانګرس ته د بنا په وخت د اسرایل صدر اسحاق هرزوګ ته د هرخوا د دا هرکرینه داسخ کارېدل چې د امریکای او اسرایل تعلقات ډیر مضبوط دي خو هرزوګ نشو کولې چې دغه فشار د پامه او غرزبي I'm not oblivious to criticism among friends د دې موزه اس ایوان د محترم غړو په شمول د ملګرو ترمنځات زنو نیو کنه ز به خبر نه یم ک هر څه ضروری نه ده چې وتن با هر وخت د دې سره اتفاق کوي خوځه په خاصه توګه د ملګرو لخوا نیوکو ته احترام لرم وایټ هاوس کې د هرڅوک سره د ملاقات په وخت سره د پایډن د يهودي ریاست سره په خپل اچور تړون څو راوړې او دایې نه ماتې دن کې و بلل خدای هم یو حقیقت دی چې د حکومت مشر وزیر اعظم نتنیاهو پزې د اسرایل صدر چې یو علامه مشر د هاغه وایټ هاوس او کانګرس ته د وینا د پر راپل شوې دي دا د امریکا او د اسرایل د اوسني حکومت ترمنځ د جوور توتريخوالي سرګندونه ده د هرڅوک د سفر یو ورځ مخکې نتنياهو چې ومیشتې اورانده یو واري بیا توه کړه غلې آیا صدر بایدن نتنياهو ته پنا سرګندځه او وخت باندې د ملاقات پلنه ور کړيده او کنا په اسرایل په اسرایل کې وزیر اعظم تر هغه وزیر اعظم نوي تر سوچې د د وایټ هاوس سفر نوي کړه پر وایټي توګه به له هم چې چا سوګن پر تکړو پایو سو هفتوکه با د رابالل کې دلو صدر بایدن نتنیاهو ته خبرداري ورکړې چې د ولسی یووالي پرتا او په پراخه کچه د احتجاجونو باوجود د اسرایل پادالتي نظام کې د بنیا دي اصلاحات په وجوه د اسرایل جمهوریت کمزوري کوي بایدن د نتنیاهو په تیلافي حکومت کې د توندروه قړو په شاملولو هم خپل اندیښنې څرګند کړي دي ستونزه د اصلاحات اوخکاری خو زما په خیال مسلې جوړې دي جوړو ستونزو کې د دې حکومت د رضت چې دوی د فلسطینیانو پاړل لري او د دواړو هیوادونو د حل پړای لري چې امریکای وسهم لاته دې او بیا د بنګور اوسمور ترک روندې د وزیرانو تاکل چبيخي د انتظاميتا د قبلوولو ور نه دي بلکې زما په خیال ایوې انتظاميتا هم د منلو ور نه دي د خپل سفر په وخت صدر هرڅو غهسي کړی چې د امریکای مشرانو تباور ور کړی چې د اوسني اړېګړې باوجود د اسرایل جمهوریت مضبوطه ايده سفر به کافي وي چې د بايدن او د نتن یاهود حکومت ترمنځ فاصله ختم کړی جواب به وخره مخته کوي अरबाब महमूद अली वॉइस ऑफ अमेरिका दिवा वाशिंगटन